نو يوسف عليه الصلاة والسلام ورتويل اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. سبحان الله. يوسف عليه السلام ويل زما دغ قميص يوسف أو زما دبلار برمخي ورواتوي هغب بناسي او خپل ټول اهل مو در سره راولي. یعنی زه اوس دغه د کاختی په حال کې شام ته نسم تلای، تاسې ولاړ سئ، مور او پلار او نور ټول متعلقین مو دلته راولي، ځکه چې دا ډېره موده پر موږ او تاسې غمونه او تکالیف تیر سوي دي. اوس به د خیره سره دلته آرام او هوسا ژوند وکړو. اوس چې یوسف علیه السلام خپل کمیس ورکړي او د ورونو دپاره یې د سفر سامان او خوراکه ور برابره کړه، ورونه یې د مصر څخه د شام پر طرف رهي سول. د مصر څخه تر هغه ځای پورې د اتو ورځو د سفر لار وه. فقط چې د دغه ځای څخه قافله رهي سوه، هلته پر یعقوب علیه السلام د کمیس بوی وموښتی. صرف د دوی د حرکت سره و یعقوب علیه السلام ته د کمیس بوی ورورسېدی او هلته یې وویل، که تاسې پر ما د پرتی ویونکي خیال ونه کړئ، پر ما د یوسف بوی موښتی. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. تفنيد هغه چې عمر یې زیات سي او غیر معقول بې ربطه خبرې کوي. نو یعقوب علیه السلام وویل، که زه درته ووایم چې پر ما د یوسف علیه السلام بوی موښتی، تاسې به وایاست چې ته د سپینږیرتیا په خاطر پرتې وایې. قالو تالله إنك لفي ضلالك القديم. بهم هو خلقه دغه خبر ورته وکړه. هغه د مجلس حاضرونو و یعقوب علیه السلام ته وویل، فوالله ته په هغه پخوانۍ سرګردانۍ او خطا کې یې. یعنی د یوسف علیه السلام مینه او محبت او د هغه بیا ژوندي کېدل او ستا سره لیدل دا هغه پخوانۍ خیال دی چې ستا په زړه کې ځای نیولی دی، چې هر وخت یې یادوې او د هغه په تمع شپې سبا کوې. فلما ان جاء البشير القاه على وجهه فارتد بصيرا. كم وخت چې هغه زیری کوونکی راغلی او قمیص یې د یعقوب علیه السلام پر مخ ور واچاوه، د یعقوب علیه السلام بنایی او لیدل یې بیرته ورته راوګرځېدل، د پخوا په شان هر څه یې لیدل. قال الم اقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. نو يعقوب عليه السلام وهو خلق تويل هغش بردية ملامة تويل تويل ته ففخواني خيالاتو كيه. نو دا عليه السلام ورتويل، أيا ما تاسي تنويلي چزد الله جل جلاله بشوونا فهغش يانو پوهيجم چتاسي نپو پوهيجي چهغد يوسف عليه السلام جوان أو دا غسر ملاقاتي. بيانو دا يعقوب عليه السلام زامن طولة پا اتفاق خپل پلار ته ورغله، په عجز او زاروی سره یې ورته وویل چې د الله جل جلاله څخه زموږ دپاره زموږ د ګناهو بخښنه وغواړه. بېشکه چې موږ ستا او د یوسف علیه السلام په باره کې خطاکاران ګناهکاران یو. قالوا یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا كنا خاطئین. یعنی موږ اوس توبه وکړه او تاسې د الله عز وجل څخه زموږ د ګناهو مغفرت وغواړي. مطلب یې دا و چې اول ته عفو راته وکړه او بیا مو د الله جل جلاله څخه بخښنه وغواړه، ځکه چې دی علیه السلام یې ونه بخشي الله عز وجل به څنګه مغفرت ورته کوي. قال سوف استغفر لكم ربي انه هو الغفور الرحيم. یعقوب علیه السلام ویل، ژر دی چې ستاسې دپاره به د خپل رب څخه مغفرت وغواړم، بېشکه چې دغه الله ښه بخښونکی او ډېر مهربانه دی. یعنی صبر وکړئ چې د قبول وخت راسي، نو زه به د خپل مهربان رب په دربار کې دعا وکم. ویل کېږي چې یعقوب علیه السلام دغه دعا د جمعې و شپې ته یا د تهجد و وخت ته ځنډوله، او بیا نو ټوله کورنۍ و مصر ته رهي سوه. کم وخت چې یوسف علیه السلام ته خبر ورسېدی، نو دی علیه السلام د نورو مشرانو سره د پلار و استقبال او شراغلته راووتل.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه. كلتشي دي يوسف عليه السلام مور بلار أو كورني دي يوسف عليه السلام سر ولدل يوسف عليه السلام خبل مور أو بلار خبل دانت غانيز ديك. مفسرين وايي چې د يوسف عليه السلام مور په خاله او پاتوي او دلته خاله و. خو ځین مفسرین وايي چې مور یې هم ژوندۍ و چې راحله نومېده او د يعقوب عليه السلام سره مصر ته راغله. او بیا نو يوسف عليه السلام وویل وقال ادخلوا مصر ان شاء الله امنين. يوسف عليه السلام و ټول وویل چې د مصر و شارته داخل سي د کاختی سختی تکالیف و فکر مکوی ان شاء الله پراحت او اطمینان به اوسیږي. اوس نو د مصر شهر ته داخل سو او د یوسف علی السلام و دربار ته ورغله. یوسف علی السلام خپل مور او پلار پر خپل تخت د ځان سره کښېنول ورفع ابويه على العرش وخر له سجدا وقال يا ابتي هذا تاويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. يوسف عليه السلام خپل مور او پلار د خپل ځان سره پر خپل تخت ورسره کښېنول. په دغه وخت کې د یوسف علیه السلام مور پلار او د ده یولس ورونه و یوسف علیه السلام ته سجده کوونکي پرېوتل. د عزت او احترام سجده یې ورته وکړه. یوسف علیه السلام وویل ای زما پلاره دغه سجدې زما د هغه خوب تعبیر او ترجمه ده هغه چې ما پخوا په کوچنیوالي لیدلی و. زما رب دغه خوب حق او رښتیا کوي. وس يوسف عليه السلام دخل رب احسانونه بيانوي او واي الله عز وجل زما سره احسان وكي چې د بندي خانې څخه راويستم او تاسې د صحرا څخه و مصر ته راوستل. پس له هغه څخه چې شیطان زما او زما د ورونو په مابین کې نزاع فساد اچولی و به شکه چې زما رب د باریک تدبیر خاوند دی د هغه چا د پاره چې اراده یې وفرمایي. او به شکه چې دغه الله جل جلاله په ټولو حالاتو ښه عالم دی او د ښه حکمت خاوند دی. هر کار په تدبیر او مصلحت سره کوي. ورونو اوس به د دغه سجدې په متعلق د علمای کرامو یو څه اقوال رانقل کړم. حافظ ابن کثیر رحمه الله وایي د آدم علیه السلام د زمانې څخه بیا د عیسی علیه السلام تر زمانې پورې دغه د عزت او تعظیم سجده جائزه او روا وه. یوازې په محمدي شریعت کې ناجائزه او حرامه وبلل سوه چې په دې باره کې ډېر احادیث ده. او ځینې مفسرین وایي دا واقعي سجده نه وه بلکې لږ سر کښته کول و. په هر صورت د عبادت سجده په هر دین او هر زمان کې حرامه ده بې له الله عز وجل څخه و بل هیچ چا ته نسي کېدلی. خدا سجده صرف د تعظیم او احترام سجده وه نه د عبادت. خیر یوسف علیه السلام د الله عز وجل احسانونه یو یو یاد کړه او بیا و الله عز وجل ته دعا وکړه ویل ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ویل ای زما ربه تا ماته یو څه پاچهي را کړې ده چې هغه د مصر تصرف او حاکمیت او ماته د تاویل الاحادیث را ښوولی دي چې هغه د خوبو ترجمه او د کتابو بیان. ای پیدا کوونکی د اسمانو او مځکې ته زما دوست واکدار او اختیاردار یې په دنیا او آخرت کې ما په داسې حال کې وفات که چې مسلمان یم. په مرتبه او کرامت کې مې د صالحانو سره یو ځای کړ. حضرت شاه صاحب وایي چې یوسف علیه السلام کامل علم پیدا کړ پوره دولت یې په نصیب سو او اوس غواړي چې د خپلو پلرو او نیکهګانو درجې هم ورنصیب سي.
والحقني بالصالحين تخيه مقصد داو چزبا مرتبه دا اسحاق او ابراهيم عليهما السلام دا مرتبه سر